ډاکټر صاحب ډیره زیاته مننه کور دی ودان پروګرام ته بخیر راغلی. لستونځو سره سره تاسو څنګه وتوانیدئ چې دغه مراکز ایجاد کړئ او خپل چارې پر مخ بوزئ؟ ډېر مننه تاسو نه او تاسو لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زه فکر کوم په د هر ملک د ستونزو د مشکلاتو لپاره د هغه ملک او د هغه خلکو د ستونزو د حل لپاره ځانګړي حل او جوابونه پکار دي. موږ داسې فکر وکړو چې د افغانستان د مشکلاتو د حل لپاره باید د خلکو هغه فرهنګي ارزښتونه او دیني ارزښتونه په نظر کې ونیول شي او د دې ارزښتونو په نظر کې نیولو سره دوی لپاره د حل لارې پیدا شي. یو له ډېر غټو ستونزو نه د تعلیمي او تحصیلي مرکزونو نشتون، خصوصا د پوهنتون په کچه باندې، د عالي تحصیلاتو په کچه باندې د لوړو زده کړو په برخه کې موږ د نجونو لپاره جداګانه یا ځانګړي مراکز نه درلودل. نو موږ دا فکر وکړو چې دا یو ډېر غټه ضرورت ده او موږ داسې یو مرکز سره کار شروع کړو چې دې کې دوه میاشتني ماشوم نه تر لوړو زده کړو پوهنتون تر کچو پورې تحصیلات او تعلیم کېږي. البته هغه مشکل چې د افغان نجونې لري چې هغه دوه ډېر غټ مشکل و. یو دا و چې زیات داسې نجونې شته چې هغوی ته میکس پوهنتون ته اجازه نه ورکړل کېږي چې لاړې شي او یا خپله نه غواړي چې میکس پوهنتون ته لاړې شي. او دوه مشکل دا و چې هغوی ماشومان لري، واړه واړه ماشومان لري په افغانستان کې، جنکۍ په واړه سن کې واده کوي. نو د ماشومانو د درلودلو وجه نه د دوی تعلیم نیمګړی پاتې کېږي. نو موږ داسې یو کانسپټ سره یا داسې یو مفکورې سره رامیدان ته تلو چې دغه مشکل ورته حل کړو. موږ اوس په دې مورا کې یو ماشوم چې دوه میاشتو عمر لري هغه موږ اخلو، یعنې نرسري یا شیرخوارګاه ورته لرو او بیا وړکتون لرو، لیسه لرو عالي. او تاسو د هرې طبقې ښځو ته د تعلیم زمینه برابره کړې ده. تقریبا هېڅ ښځه باید نور دا دلیل ونه لري چې ولې تعلیم نه کوي، ځکه جداګانه تعلیم ده په ډېر ساترو په مرکز کې. اوس مهال څومره زده کوونکي او محصلین شته او په کوم رشتو کې دوی درس وایي؟ موږ طب معالجوي لرو، کمپیوټر ساینس لرو، په د طب برخه کې بی بی یا اقتصاد لرو او تعلیم و تربیه لرو او قابلګي و نرسنګ و رادیولوژي و انستي دغه متوسط طب هم لرو. تقریبا 1080 محصلین او شاګردان موږ سره مجموع کې ثبت نام دي اوس فعلا. تاسې د افغان جنو د روبوت جوړونکي ولیدلې، همدا اوس چې خبرې کولې روحیه یې ډېره قوي معلومېدله. دوی د امنیت د نه شتون له امله شکایت درلود خو د خپل نوښت له امله ډېر خوشحاله ښکارېدلې. تاسو پوهېږئ چې افغانستان کې ستونزې ډېرې زیات دي خو استعدادونه هم شته. د دغسې استعدادونو د غوړېدو لپاره د ودې لپاره څه کول پکار دي، هم خصوصي سکتور ته او هم حکومت ته؟ موږ دا فکر کوو چې د ابادۍ او د سولې د راتګ لپاره یوازینۍ لار موږ له نظر نه تعلیم او تحصیل ده. موږ دا فکر کوو که چېرته موږ ټول ولایتو ته دغه سهولتونه برابر کو. البته مورا هم خپل د پروګرام کې لري چې موږ غواړو ولایتو ته لاړ شو، خصوصا په شروع کې په 15 غټو زونونو ته لاړ شو، بیا بل خیر هر ولایت کې یو مورا جوړیږي. ځکه موږ خلک هم دې ته ضرورت لري، موږ خلک غواړي تعلیم وکړي، ولې سهولت او امکانات غواړي. نو زه فکر کوم چې هم دولتي سکتور ته هم خصوصي سکتور ته دا لازمه ده چې د تعلیم او د تحصیل په برخه کې خصوصا د نجونو لپاره خاصې برنامې رامنځته کړي او کار وکړي. ډېره زیاته مننه صاحب، کور مو ودان، د وخت مو هم مننه.